بسم الله الرحمن الرحیم. محترمو او معززو ورونو، د دین د ابتدایي زده کړو د درسونو په سلسله کې په نننی درس کې د زکات شرطونه، د زکات د ادا شرطونه، دا چې نصاب څه ته وایي، په دې اړه باندې ځینې خبرې تر بحث لاندې نیسو. د اسلام دین د الله جل جلاله د لوري څخه په داسې ډول باندې مسلمانانو ته ورکول سوی دی چې پکې هیڅ ډول ستړیا او په زوره باندې یو شی تپل نسته، ځکه یې هر هغه چاته امر کړی دی چې د هغه کس سره یې د کولو توان وي. داسې نه ده چې یو کار د چا په توان نه وي او د شریعت د لوري څخه دی په زوره باندې ورباندې وتپل شي. له همدې امله زکات ورکول هم یو الهي امر دی. دغه امر هر هغه چاته متوجه دی چې هغه توان لري، هغه چاته نه دی متوجه چې توان یې نه لري، بلکې خاصو هغو خلکو ته متوجه دی چې د همدغه امر د سرته رسولو توان لري. حاصل دا چې د لاندې شرطونو په وجود کې زکات ورکول لازم دی. اول، زکات ورکوونکی به مسلمان وي، پر کافر باندې زکات نسته. دوهم، زکات ورکوونکی به بالغ وي، پر کوچني باندې زکات نسته. یعنی هر څومره مال که نابالغ ولري بیا هم زکات ور باندې لازم نه دی. دریم، زکات ورکوونکی به عاقل وي، پر لیونی باندې زکات نسته. البته یوه خبره د یادولو وړ ده چې لیونی دوه ډوله دی. یو هغه لیونی دی چې دایمي لیونی وي، او یا پوره کال لیونی وي، پر دغه لیونی باندې زکات نسته. او که کوم کس یوه میاشت یا څو میاشتې لیونی وي، د مال څښتن وي، د کال د پوره کېدو په صورت کې زکات باندې لازم دی. څلورم، که څه هم په معاصر وخت کې خمریتوب نسته، خو بیا د زکات د وجوب یو شرط دا دی چې زکات ورکوونکی به آزاد وي، پر مرئی باندې زکات نسته. پنځم، مال به یې په پوره ډول په میل کې وي او هم به قدرت ور باندې لري. یعنی دا چې که کوم کس د ځان سره مال لري، لکه امانت مال، یا دا چې د بل چا مال وي، د په مضاربت ځینې اخیستی وي، زکات باندې نسته. که څه هم مال لري خو دی پوره مالک نه دی، نو زکات هم باندې لازم نه دی. یا دا چې یو کس د مال مالک وي مګر چا ځینې وړی وي، تر هغه وخته زکات باندې نسته څو چې د ده لاس ته راځي. کله چې یې لاس ته راغلی نو بیا د ټولو کلونو زکات باندې لازم دی. پاته دې نه وي چې د دین یا پور اړونده پوره بیان به بیا وروسته وکړو، ځکه پور څو ډوله دی. یو ډول ادا دی، که څه هم د ده پر یو چا وي، کال په کال به یې زکات ورکوي، او نور ډولونه هم لري، تفصیل یې وروسته راځي. شپږم، مال به د نصاب سره برابر او یا هم تر نصاب زیات وي. که مال تر نصاب کم و، زکات باندې لازم نه دی. اوم، د زکات مال به د ضروریاتو اصلیو څخه زیات وي. یعنی دا چې کوم شیان چې په ضروریاتو کې داخل دي، پر هغو باندې زکات نسته، لکه د اوسېدو سرای، د اغوستلو کالی، د استعمال لوښي، الماریانی، د سورلۍ موټر، د حفاظت لپاره وسله، د مطالعې لپاره کتابونه او داسې نور. پر دغو شیانو باندې زکات لازم نه دی.
اتم، پر مال به پوره کال تیر سوی وي، د کال تر پوره کېدو وړاندې باندې زکات لازم نه دی، پاته دې نه وي چې په هغو شیانو کې د کال پرهوالی لازم نه دی چې مځکه یې شنه کوي، لکه د عشر او خراج اړونده شیان. انشاءالله وروسته به یې پوره بیان راسي. نهم، کوم کس چې مال لري نو د زرو او کاغذي نوټو پرته هر مال چې لري هغه به تجارتي وي، یعنی دا چې نوموړی مال به د ګټې او نما لپاره بیل سوی وي. کوم مال چې تجارتي نه وي، لکه په کور کې غالۍ هر څومره چې وي، سرای چې بلابود وي خو د تجارت لپاره نه وي، مځکه چې حاصل نه کوي او د تجارت لپاره نه وي، او داسې نور پر دې شیانو باندې زکات نسته. البته پیسې زر سپین وي که سره وي، که څم تجارت نه باندې کیږي بیا هم زکات باندې سته، ځکه چې اصلا تخلیق یې د همدې تجارت لپاره سوی دی. د زکات د ادا کولو شرطونه. د زکات د ادا لپاره هم یو لړ شرطونه سته چې کله موجود سي نو ادا د زکات کېدای سي، او که یې شرط موجود نه وي نو بیا یې ادا نسي راتلی. هغه شرطونه د همدې شرطو څخه عبارت دي. اول، کله چې کوم کس د زکات مال ورکوي یا یې جلا کوي نو په دغه وخت کې د زکات نیت کول لازم دي. البته د دغه اول شرط لپاره ځینې مسلې سته چې د دې مسلو څخه عبارت دي. الف، که یو سړی د زکات د مال د جلا کېدو پر مهال د زکات نیت وکړي او د ورکړې پر مهال یې ونه کړي، د زکات ورکړه یې صحیح ده. ب، که یو کس مستحق ته د زکات د ورکړې پر مهال د زکات نیت ونه کړي او نه یې هم د زکات د مال د جلا کېدو پر مهال نیت وکړ، زکات یې نسی کېږي، یعنی هغه پیسې د زکات ځای نه نیسي. البته که یې پیسې د مستحق په لاس کې وي، یعنی د لاس یې وتلي نه وي، زکات ورکوونکي د زکات نیت وکړ، نیت یې صحیح دی، یعنی د زکات ادا یې درسته سوه. د دوهم ځل لپاره زکات ورکول باندې لازم نه دی، خو که د مستحق د لاس څخه پیسې وتلي وي نو لازمي ده چې زکات ورکوونکي به دوهم ځل زکات ورکوي، هغه زکات یې صحیح نه دی. جم، که یو کس د زکات د مال د جلا کېدو پر مهال د زکات نیت وکړ، بیا یې د زکات مال وکیل ته ورکړ چې مسکینانو ته یې ورکړي، وکیل ته یې د ورکړې پر مهال د زکات نیت کول لازم نه دي. هی، که څوک مستحق کس ته په خپل کور کې ډوډۍ ورکړي او د زکات نیت پکښې وکړي، زکات یې نه صحیح کېږي. او که یې پخه سوې ډوډۍ د مستحق کس په واک کې ورکړه څو مستحق یې وخوري، یا یې بل چا ته ورکړي او یا یې هم د ځان سره یوسي، په داسې صورت کې د زکات نیت وسي، زکات صحیح کېږي. همدا ډول که چیرې زکات ورکوونکي و هغه مستحق کس ته په خوله ونه وایي چې دا د زکات پیسې دي، دغسې د هدیې یا تحفې په نامه ورکړي، هم زکات صحیح دی. دا د دې اول شرط په اړه څو مسلې وې. دوهم شرط دا دی، د زکات د ادا لپاره دوهم شرط دا دی چې د زکات ورکړه داسې چاته لازمي ده چې د زکات حقدار وي، یعنی داسې چاته به زکات نه ورکوي چې د زکات حقدار نه ګڼل کېږي، چې وروسته به انشاءالله د زکات حقداران وپېژنو، خبرې به ورباندې وکړو. همدا ډول زکات به د کار یا مال په بدله کې نه ورکوي. حاصل دا چې په پیسو به یو مستحق کس ته د عوض د پیسو مالک به، یعنی د پیسو مالک به دغه مستحق کس د عوض پرته ګرځوي. په دې اړه هم یو لړ مسلې سته.
چې یادول لازمي یا ضرور دي هغه په دې ډول باندې دي. الف د عوض په مقابل کې زکات ورکول نسی کېږي. د مثال په ډول که یو څوک په میاشتنۍ یا اونیز یا هم ورځني معاش او یا د کومې بلې مزدورۍ په بدله کې زکات چاته ورکړي د زکات ادا یې صحیح نه ده. ب که یو سړی د سرو زرو د پوره نصاب مالک نه او د سپینو زرو د نصاب هم پوره مالک نه و بلکې یوه اندازه سره زر او یوه اندازه سپین زر ورسره موجود وه که دواړه سره یو ځای سي د 50 تولو سپینو زرو سره برابرېدل په دغه صورت کې زکات ورباندې فرض دی او که د دواړو شیانو په یو ځایوالي سره یو نصاب هم نه پوره کېدی د زکات ادا باندې لازمه نه ده. او بله خبره دا چې نصاب څه ته وایي د نصاب په اړه باندې هم یو لړ مسائل شته انشاءالله هغه به په راتلونکي درس کې تر بحث لاندې ونیسو. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.